عمران خان به د پی ټی آی چیئرمین نه وی بلکې بیرستر ګوهر علی به د پی ټی آی چیئرمین ویجی دا داوا هم مخله راغلی دا عمران خان به ولې د پټی چیئرمین نه وی د دیشاله د پی ټی آی سومره غټ پلانینګ دی بدر سره هم په دی ویډیو کې شریکوم چې عمران خان ولې د پټی چیئرمین نه ځان ساید لګو او بیرستر ګوهر علی به د پټی چیئرمین وی د پی ټی آی چیئرمین وی دا داوا شرف زل مرود هم کړی دا او شرف زل مرود دا هم ویلی دی چې مونږ عمران خان سره یو غنټه ملاقات کړی دی او په یو غنټه ملاقات کې مونږ دا ډیسایډ کړی دا چې پټای چیئرمین به بیرستر ګوهر علی وی په دې باندې ډیټیل سره خبره کوم چې ډیر اهم او تفصيلات په دې ویډیو کې تاسو سره شریکوم بل شیر افضل مروت اډیو لیک شوی دا چې په دغه اډیو کې شیر افضل مروت علی امین ګنڈا پورته د عاطف خان حواله سره شکایت کړی دی چې عاطف خان وایي چې شیر افضل مروت د کنونشن نه کوي شیر افضل مروت ته څه ضرورت ته چې وایي د پی ټی آی کنونشن نه کوي دا یو اډیو لیک شوی دا تاسو ته معلومه چې دا هم یو خبره ډیر زیات په سوشل میډیا باندې خور شوی دی چې د پی ټی آی چې کم درنه خسان دي د غي په مېس کې اختلافات راغلي دي حواله سره هم لګ ډیټیل سره خبره کو په پی ټی آی پټای کې اوس هم سره غداران موجود دي او غي دا نه غوړي چې دا پټی مخ کې لاړ شي اوس هم په پی ټی آی کې دنه داسې کسان موجود دي چې غي غوړي چې د عوام د پی ټی آی نه زړه موړ شي جدا څه قسم خبره مخې راغلي دي عمران خان بل امپرون شیر افضل مروت دا اعلان کړو چې د پټای چیئرمین به عمران خان نه وي بلکې بل کس په وي د پټای چیئرمین به بل کس مونږ جوړو دنه پس د پی ټی آی کور کمیټي مشر هغه هم یو ټویټ کړو چې دا خبره بالکل غلطه ده شیر افضل مروت چې کومه خبره کړې چې د عمران خان به د پټای چیئرمین نه وي نو بیا دا خبره مطلب کور کمیټه یو ټویټ وکړه د پی ټی آی چې شیر افضل مروت دا کومه خبره کړې نو دا دروغ ده نو پاغه دوباره شیر افضل مروت را وغه په هم یو ټویټ وکړو او هغه ولا په خپل ټویټ کې دا وی چې پهلا خبره ته لزان رسوي اغه نه پس ټویټ کوي پهلا ځان ته وي اغه نه پس ټویټ کوي د کوم خلکو لچ کم دا ټویټ کړو دغه دا پیغام ورکو چې پهلا ځان ډیپ دغه لور سوي اغه نه پس تاسو ټویټ کوي پوره معلومات کوي نو بیا راشي بیا خبرو کوي او بیا شیر افضل مروت په ایروای نیوز هم راغو او د دې خبره تصدیق هم کړو چې بیرستر ګوهر علی با د پی ټی آی نوی چیئرمین ویجی شیر افضل مروت ویلی چې مونږ د عمران خان سره تقریبا یو غنټه ملاقات کړی دی او دغه بیرستر په دغه ملاقات کې بیرستر ګوهر علی هم موجود و بیرستر ګوهر علی به د پی ټی آی چیئرمین وي اوس ډیر مرګري دا وایي چې پی ټی آی چیئرمین ولې عمران خان بدل شو مونږ پی ټی آی د عمران خان په وجه باندې سپورټ کوله او چې عمران خان د پی ټی آی چیئرمین نه وي نو بیا مونږ په پی ټی آی باندې څه کوله ډیر مرګري اکثر داسې خبره هم کوي مالا پکې هم سم میسج راغی نو دې حوالے سره اپډیټ دا لري جی د دې حوالے سره د پی ټی آی چې کم پلاننګ دی چې د چیئرمین ولې بدل کو فلحال نو دا ورایجی اوس پلاننګ سره آسان الفاظو کې تاسو لایم جی عمران خان ته پته ده کچری زه د پټی چیئرمین ما او د الیکشن پټی چې کوم سړی د پټی چیئرمین وي او چې کوم خلکو له خپل پټی ټیکټونه ورکې د الیکشن لړاولو د پاره نو بیا هغه چیئرمین چې کوم دې د سخت کوي هغه آزاد امیدوار آزاد نه سوري د پټی چې کوم امیدوارانی اغله د سخت کوي چیئرمین ولا د سخت کوي چیئرمین ولا فارم نه د سخت کړي نو هغه بیا الیکشن کمیشن نه منزوري او کچری الیکشن کمیشن عمران خان وای کچری الیکشن کمیشن زه د الیکشن نه اوسور وځي مخکې نه اهل کړم نو بیا به زمما چې دا سمره هم امیدواران دي دغه به خطر جوړ شي ځکه چې په زبول په دغه باندې چې کوم زه د سخت کوم په فارم باندې نو زما د سخت په ناقابل قبول وي نو دیزه کې دغه عمران خان له دا پته لګیدل عمران خان ډیر غټ پلانینګ کړی دی جی دا خپل ځان چې د پټی چیئرمین نه لري کړه د شاله د عمران خان ډیر غټ پلانینګ پروت دی عمران خان ویلی دی چې چریزه د پټی چیئرمین ما او الیکشن راجو شي الیکشن کې دوه ورځې پاتې او زه ټول امیدوارانو له دسخته وکم او په عین موقع باندې الیکشن کمیشن ما نه اهل کی نو زما آزاد امیدواران چې کمی دغه اخواري به اسیا بس لاړ شي ځکه ما زما دسخط په بیا الیکشن کمیشن کې نه اکسپټیبل بنې ویجی بل مخ کې اوري جی بیا چې کوم ټول امیدواران بیا هغه له الیکشن کمیشن خامخا وای چې تاسو د پی ټی نه الیکشن نشئ کوله نو بیا هغه غریبانان هغه چې کوم مهنت کړي به هم ضایع لاړ شي بیا به کې صدا سوي چې آزاد امیدوار ودرېږي آزاد امیدوار به الیکشنو کې په دې وجه باندې بیا د خلکو د پی ټی نه هم مطلب یو قسم له مایوس شي نو ځکه عمران خان قائم مقام چیئرمین بیرستر ګوهر علی جوړ کړي دي او د الیکشن نه پس په دغه چیئرمین هټاو کړي عمران خان بخپله د پټی چیئرمین شي بیا وروسته د پټی چیئرمین بدلول سو دومره ګرانه خبره نه ده د بیا ما غټم د پټی چیئرمین چې کوم دی بیرستر ګوهر علی بخپله عہدې نه ریزاین کی او هغه بل خپل عہدې باندې عمران خان کې نه خبره به ختم شي د دې ګډیر مرګري وای چې دا ولی چیئرمین شو او ولی مطلب بیرستر ګوهر علی چیئرمین شو عمران خان ولی د پټی چیئرمین نه پریخه په دې شاله هم د یو ډیر غټ سوچ ته او هغه سوچ چې کوم دا ما په یو باندې هم دغه سوچ تاسو سره چې ما شریکو جی ډیر زیاته مننه د ویډیو کټلو والسلام.